چې مې د سترګو په اسمان ناشي یاره مې واخلي اسینه چرته باران ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي یو ملګری وي د کار نه ستړی راغلم وي کور والا ته مې وویل چې چای راله پخه کړه نو هغې راته ویل چې تا څه ګاډي ده اخلي ځان له خپله پخه کړه یاره مې داسې یو لرګی پروت و هغې ته مې لاس کوئ د پتیلې د لاندې مې که دوه کپه چای مې پخه کړه یو هغې وڅښله یو ما مطلب مې دا دی چې د واده هلک ته مبارک وي او څه شیونه به تاسو ته ډالۍ کړو مطلب د خوشحالۍ موقع ده او زموږ شیونه خو ټول د غم لړلي وي او تاسو ټول ته د دغه شیونه ډالۍ کړي چې دا کتاب مې نن چاپ شوی دی مطلب نږدې ورځو کې تاسو بیا عرض یې ترلاسه کولی شئ چې بیا څه جواز مو د ولي جینۍ پانغري که جړېدلې جینۍ ستا د غوږونو والی چېرته لاړې د غربت بلا خوړې بیا څه جواز مو د ولي جینۍ پانغري که جړېدلې جینۍ ستا د غوږونو والی چېرته لاړې د غربت بلا خوړلې جینۍ ای لیونۍ غاړه دې ولې کېښوه ستا زه پیرزو شوم په بلې جینۍ لیونۍ غاړه دې ولې کېښوه ستا زه پیرزو شوم په بلې جینۍ تا په خپل حق کې ورته هېڅ نه وي کله چې روڼ دې وجلې جینۍ تا په خپل حق کې ورته هېڅ نه وي کله چې روڼ دې وجلې جینۍ او یوه زرې دې کې څه شرم دی راکړه چې زه یو سم ښځلې جینۍ یوه زرې دې کې څه شرم دی راکړه چې زه یو سم ښځلې جینۍ او زوی مې یې وکړه د تپوس د خوښې لور ته یې وویل کېنغلې جینۍ تپوس د خوښې لور ته یې وویل کېنغلې جینۍ ویې د قسمت فیصلې بره کېږي د پیر بابا زیارت ته تللې جینۍ د قسمت فیصلې بره کېږي د پیر بابا زیارت ته تللې جینۍ رور له تا باندې بدل کړی دی که په سوره کې یې راغلې جینۍ رور له تا باندې بدل کړی دی که په سوره کې یې راغلې جینۍ درمانه ما ته خو بېروره ښکاري په جینکو کې ناسته غلې جینۍ شپه ده انسان نشته بیخي په لاره شپه ده انسان نشته بیخي په لاره وایم په ځانه یا کرسي په لاره توبه ده لاره او بغیر له یاره توبه ده لاره بغیر له یاره ما خو به مړ کړي خاموشي په لاره زه یو مزدور سهار ژوندی وینم ماښام یو مړی کور ته ځي په لاره زه یو مزدور سهار ژوندی وینم ماښام یو مړی کور ته ځي په لاره سړی اواز کوي خواږه خرڅوي یو غریب خپل ماشوم وهي په لاره سړی اواز کوي خواږه خرڅوي یو غریب خپل ماشوم وهي په لاره ما پیروان شوي دوه نومونه وجني یو چینار مخې له راځي په لاره ما پرې روان شوي دوه نومونه وژني یو چینار مخې له راځي په لاره او په سپینه ږیره به مې څوک همسا شي درمانه څوک به مې بوځي په لاره ارشاد د ګاډي تک ته دومره لاره نه وه خو ما سره یوه کال لاره نه وه د کرز کار به وختر به تېر شو زما جوړه به لا تیاره نه د ګاډي تک ته دومره لاره نه وه خو ما سره یوه کال لاره نه وه د کرز کار به وختر به تېر شو زما جوړه به لا تیاره نه وه په خپلو وینو چې سینګاره شوله هغې جینۍ کره هنداره نه وه په خپلو وینو چې سینګاره شوله هغې جینۍ کره هنداره نه وه خبرې بیا پسې فتوه جاري شوه یوه کافره موزګزاره نه وه خبرې بیا پسې فتوه جاري شوه یو کافره موزګزاره نه وه او بیا داسې وشو چې ما زهر وڅښل ما سره بله یوه لاره نه وه بیا داسې وشو چې ما زهر وڅښل ما سره بله یوه لاره نه وه درد ورسره و خو درمان یې نه و لا جوړه شوې له فرهاره نه وه دغه اخري یو څو شعرونه چې صحرا ته لاړم که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم صحرا ته لاړم که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخر مجبور شوم سمندر ته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخر مجبور شوم سمندر ته لاړم دا ستا زړه د پټنې وې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم
ستا زړه د پټه نه وینې شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم ما به په دې حال کې ونه پېژني ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم درمانه کله چې د بل شوه کلي ته لاړم بیا